په دې حدیث کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دویم عمل چې کوم ښوولی دی چې هغه انسان تباه کوي او هلاک کوي او هلاکت ته یې رسوي او جهنم ته یې رسوي، هغه دی السحر، جادو. جادو هغه منتر ته وایي، هغه کوډو ته وایي چې هغه د الله په اذن سره په بدن باندې اثر کولی شي، په زړونو باندې اثر کولی شي. کله انسان وجلی هم شي، د ښځې او د خاوند په منځ کې چې دی اختلافات پیدا کوي، یا خاوند د ښځې نه بند کړي. دا د جادو هغه واضحه تعریف ته چې ما تاسو جادو انسان کفر ته رسوي. جادو د دې مبارک کې دا خبره یاد ساتي، اگر که دا تفصیلي درس نه دی چې د جادو سره تعلق ساتي صرف، او الحمدلله زما په دې باندې سلسله وار بیانونه شتي د جادو حقیقت او جادو چې په چا باندې وشي د هغې علاج او د جادوګر سزا. د دې مبارک کې ما تفصیلي سلسله وار بیانونه کړي دي. هغه بیانونو ته رجوع کوي، هغه الحمدلله په نیټ باندې میلاویږي، ملګرو سره په میموري کارډو کې شتي. خو دلته موږ صرف مختصر دې خبرې ته اشاره کوو چې جادو ګوره په هغه کارونو کې دی چې انسان جهنم ته رسوي او انسان تباه کوي. او دا خبره یاد ساتئ د جادو ګوره حقیقت هم شتي او اثر هم کوي د الله په اذن سره. او دا خبره ثابته ده د قرآن او د حدیث نه، او په دې کې رد دی په هغه ګمراه فرقو باندې زموږ په ملک کې شتي، توحیدیان او جماعت المسلمین او عثمانیان او داسې نور. وایي نه جي د جادو حقیقت نشته او دا اثر نه کوي. نه، جادو اثر کوي د الله په اذن سره. امام نووي رحمه الله څه وایي؟ والصحیح او صحیح خبره دا ده ان له حقیقه چې د دې جادو او حقیقت شتي، وبه قطع الجمهور او د جمهور علماء دغه مذهب دی، وعليه عامة العلماء. سوي ګوره امام نووي وی عام علماء دا خبره کوي چې جادو اثر کوي د الله په اذن سره. ويدل عليه الكتاب والسنه الصحيحه المشهوره، او د قرآن نم په دې باندې دلایل شتي او د صحیح احادیثو مشهورو احادیثو نم په دې باندې دلایل شتي. امام قرطبي رحمه الله په خپل تفسیر کې څه وایي؟ وی ذهب اهل السنه الى ان السحر ثابت وله حقیقه. وی د اهل السنت والجماعت ته عقیده ده او دی منهج دی او دی قول دی چې د جادو حقیقت شتي، دا ثابت دی، دا اثر کوي د الله په اذن سره. ښه، په دې څه دلیل؟ په دې به یو دلیل دوه ذکر کوه. یو دلیل دا دی په سورة البقره کې الله سبحانه وتعالی د جادوګرانو او د جادو تذکره کړې ده. الله وی د هاروت او ماروت قصه الله بیان کړې ده چې دا دوه ملایکو الله نازل کړي په بابل ښار کې. دا یو امتحان د الله. نو دوی به خلکو ته وایي زموږ نه ګوره جادو مه یې زده کوئ، فلا تکفر، کفر مه کوئ. خو بعضو بیا هم راتلو د دوی نه به دا جادو یې زده کو. او د الله په هر کار کې حکمت وي. اوس په دې دنیا کې کفر هم شتي، شتي که نه شتي؟ شتي. شرک هم شتي، بدعات هم شتي. که الله وغواړي د هر څه ختمولی شي، خو الله یې نه ختموي. وجه دا چې دا امتحان په موږ روان دی. والله دا دوه ملایک هم بابل ښار کې د امتحان په طور راویستي وو. نو الله څه وایي؟ وی خلکو به د دوی نه څه زده کول دې ته غوږ کېدی. فیتعلمون منهما ما يفرقون به بین المرء وزوجه. وی زده کول به دې خلکو د دغه دوه ملایکو نه هغه څه چې په هغې باندې به اختلاف راوستو په مابین د ښځې او د خاوند کې. اوس ګوره که د جادو اثر نه وی او اثر یې نه کولی، نو بیا څنګه دوی فرق راولي د خاوند او د ښځې په منځ کې؟ وایي جي تاسو شرک وکړو، ځکه چې تاسو وایي چې جادو ګوره په خپل اثر کوي. موږ وایو نه، شرک به هله وی که موږ ویلی چې جادو په خپل اثر کوي، خو موږ دا وایو جادو اثر کوي په اذن د چا؟ د الله. ځکه همدغه آیت کې الله څه وایي؟ وما هم بضارین به من احد الا باذن الله. او دوی نقصان الله وایي چاله نه ورکوي مګر په اجازت د الله. یې څه مطلب دی مګر په اجازت د الله؟ خو مطلب یې دا دی که نه چې الله وغواړي نو بیا نقصان ورکوي. دا په یو دلیل شو. دویم دلیل والا په دې باندې به اکتفا وکړو. سورة الفلق ټولو مسلمانانو ته یاد دی.
قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات فی العقد. یا الله زه پناه نیسم په تا پورې د شر د هغه زنانو نه چې هغوی پوکې کوي په غوټو کې د جادو دپاره. که چېرته د دې جادو اثر نه وی نو بیا ولې موږ پناه نیسو په الله پورې د دې د شر نه؟ او موږ چې پناه نیسو د دې د شر نه مطلب دی چې جادو اثر کوي او دا خبره به ورسره کوي د الله په اذن سره. پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې ولې جادو نه و شوی؟ لبید بن الاعصم یهودي چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې جادو کو، دا حدیث په صحیح بخاري کې دی، د عایشه رضی الله عنها روایت دی. بیا کله چې الله سبحانه وتعالی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته جادو هغه ځای وښود چې کوم ځای کې جادو پروت دی، دا مطلب دی چې اثر یې شته که نه. بیا د علماو په دې باندې اجماع ده چې جادو حرام دی، د دې زده کول حرام دي، د جادوګر خواله تله حرام دي. دا یاد ساتئ. ګورئ د جادوګر خواله تله دا په 3 قسمه دي. زمونږ په دې معاشره کې د پښتنو په دې معاشره کې د دې جادو دا مسلې او د کوډو منترو دا خبرې ډېرې زیاتې دي، خصوصا په زنانو کې ډېرې زیاتې دي، او دا د عقیدې کمزورتیا ده. دا د عقیدې کمزورتیا. بل ملګرو دا خبرې کولې چې دې ملک کې لکه د سعودي عرب کې دا قصې ډېرې نشتي، هلته ډېرې زیاتې دي. پیریان دي او کوډې دي، منتري دي او جادو چا کړی ده، هغه پې کړی ده او دې کړی ده. وجې دا دی چې هلته عقیده د توحید کمزوري ده. زمونږ په ملکونو کې د عقیدې ډېره غټه کمزورتیا ده. توحید هلته بې انتها کمزوری دی. نو ځکه د خلکو عقیدې په دې غلطو شینو باندې جوړې شوي دي. که چېرته دغه خلکو ته د دې حقیقت پته وی، چېرته به نه وی تللی کوډګر له او پالګر له او جادوګر له. دا معمولي خبرې نه دي. زه درته یو حدیث اورم او تاسو دې ته غوږ کېږدئ. امام احمد بن حنبل رحمه الله دا حدیث راوړی دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي من اتا کاهنا او عرافا، څوک چې په کاهن پسې لاړ یا په پالګر پسې لاړ، په جادوګر پسې لاړ، په کوډګر پسې لاړ، غوږ ورته کېږدئ، فصدقه بما یقول، او دا کوډګر چې څه وایي، دا جادوګر چې څه وایي هغې رښتیا وګڼل، فقد کفر بما انزل على محمد صلی الله علیه وسلم، د انکار وکړو د هغه کتاب نه کوم کتاب چې په پیغمبر صلی الله علیه وسلم نازل شوی دی. کوم کتاب دی؟ قرآن. دا سړی کافر شو والعیاذ بالله. ځکه خو الله ګوره د دې هاروت او ماروت قصې چې کړې وې هغوی به خلکو ته څه وي چې مه یې زده کوئ دا جادو، فلا تکفر، کفر مه کوئ. مطلب جادو څه دی؟ جادو کفر دی. ځکه د غیبو خبرې به کېږي، او غیب د چا سره دي؟ غیب خو صرف د الله سره دي. ما وی د جادوګر خواله تله 3 قسمه دي. یو هغه دی چې لاړ او د دې خبرې څه وکړو، تصدیق یې وکړو، نو د کفر وکړو په قرآن باندې، منکر شو د قرآن نه. دویم قسم تله دی وی نه نه زه صرف هسې ځمه، خبره وله نه منم. دا معمولي خبره نه ده. په صحیح مسلم کې دا حدیث دی د صفیه رضی الله عنها نه، وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی چې من اتا عرافا، څوک چې لاړ په جادوګر کوډګر پسې پالګر پسې، فسأله عن شی، او صرف تپوس یې ترې وکړو، بس لکه خبره وله رښتیا نه مني خو صرف یې څه وکړو، تپوس یې وکړو، واورئ لم تقبل له صلاة 40 لیله، 40 شپې الله د منځونه نه قبلوي. 40 ورځې دې سړي منځونه نه قبلېږي. دا صرف ګوره یعنې خبره مني نه، هسې تللی دی وایي تپوس دې صرف کومه. دریم قسم تله هغه د دې دپاره دی چې زه حقیقت معلوم کم، یو عالم دی، یو طالب علم دی تکړه چې عقیده کې مضبوط دی، هغه زی حقیقت یې معلوموي، وایي چې بیا خلکو ته بیان کم، نو دا قسمه تک څه دی؟ دا جایز دی. نو زما ټولو ته رونو او خویندو ته د دې مبارک زینه دا نصیحت دی چې ځان ساتئ د دې کفري اعمالو نه، د دې کوډو منترونه، د دې جادوګرانو نه. او ما الحمدلله په یو بیان کې مکمل د جادوګرانو علامات ذکر کړي دي چې په دې به پیژني، لکه د سړي نه د مور د نوم تپوس کوي. او زه درته ناشنا خبره وکړم، دا ډېره فایدهمنه ده، زړه ته به م کوشي. د جادوګر خواله په دې ورځي چې دی ورته څه ووایي، د سبا ورته څه ووایي، صحیح ده، د دې دپاره ورغی. او جادوګر ته د مور نوم نه دی معلوم،
نو ته بیا څه لیسې تپوس کوي د مور نوم دې څه دی نو د مور نوم چې دی نه تپوس وکړي که نه نو پوه شي چې به ده کې خباثت پروت دی ته یو عالم خو هله ورلی هغه تا باندې دم اچوي درود د باندې وایي صحیح د قرآن او د حدیث مطابق شروط چې کم دي هغه ته څه ضرورت دی چې ستا د مور نوم تپوس کوي کله به تا ته وایي دا پلانې شی به لوګی کې او کله به دا وایي دا مې یو نښه ده ویښته راوړه او کله وایي هغه داخلي لباس راوړه بنین راوړه یا د زنانو داخلي لباس به راوړي کله وایي دا خاص قسم کمیس دی دا به پلانې ورځو کې اغوندي کله وایي په هدیره کې به پلانې شی خښ کې او بانګي به حلال کې چې تور رنګي او سور رنګي او منګکان به ونیسي او پلانې کار به وکړي دا ټول علامات د هغه سړي دي چې د کې خباثت پروت دی او الحمدلله چاله چې الله د توحید د نور ورکړی که نه هغه دا جادوګران کوډګر او دا خلک دا غلطو عقیدو والا د شکل نه پیژني چې د اولیاء الله داسې مخونه نه وي نو دویم کار څه شو جادو چې د دې زده کړه ناروا ده د کفر ته رسوي انسان او ځکه حدیث کې د دې حد راغلی دی د جادوګر سزا څه ده د هغه په توره باندې سر وهل دي حد الساحر ضربة بالسیف خطرناک سړی دی عقیدې د خلکو خرابوي ځکه خو شریعت د ده دومره خطرناکه سزا یې ښودې ده چې د ده نه به سر والی کېږي په توره باندې حاکم وخت او د وخت باچا او قاضیان هغه به په ده باندې دا سزا خېجوي